السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. درنو هیوادوالو، لکه څنګه چې تاسې په جریان کې یاست، د افغانستان برېښنا شرکت تل هڅه کوي ترڅو خپلو هیوادوالو ته د منظمې او ډاډمنې برېښنا رسولو په برخه کې هر اړخیزې هڅې وکړي، چې د دې هڅو په جریان کې موږ په دې وتوانېدلو چې هغه نیمه کاره پروژې چې نړیوال ډونران یې درلودله او د فتحې څخه راوروسته هغوی خپلې پروژې نیمه پرېښې وې او چارې یې په ټپه درېدلې وې، د هغوی سره په کراتو تماسونه ونیسو چې د دې تماسونو په لړ کې موږ د کاسزر پروژې د ډونرانو سره لومړی ځل دپاره هغوی زموږ تماسو ته ځواب ووایه او موږ د هغوی سره ناسته ترسره کړله. د دې ناسته په پایله کې هغوی هغه چارې چې بشپړې سوي دي د هغوی چې تقریبا 50 میلیونه ډالر شاوخوا لګښت یې راغلی دی، د هغه شرکتونو چې دا چارې مخته وړي دي د هغوی د پیسو د ورکړې ژمنه وکړله چې دغه بهیر یې تر پروسس لاندې ونیوی او هغه پاته چارې چې دي دا چې دوی افغانستان تحریم کړی دی او افغانستان کې خپلې پروژې نیمه کاره پرېښې دي، نو موږ ته یې ویل چې راتلونکي نورې چارې به دوی مخته نه وړي. د دې چارو د مخته وړلو دپاره هغه هیوادونه چې د کاسزر پروژې کې دخیل هیوادونه دي هغوی دوې ناستې کړي دي او په راتلونکي نږدو کې به نورې ناستې هم وکړي د دې دپاره ترڅو نور ډونران دې ته پیدا کړي، ترڅو هغوی وکولی سي چې دغه پروژه چې 80 سلنه بشپړه سوې ده پاته 10 سلنه هم بشپړه کړي. د دې دپاره چې د دې چارې چې پیل سي یو نیم کال شاوخوا د بشپړولو دپاره وخت نیسي او شاوخوا د 90 څخه تر 100 میلیونه ډالر پورې لګښت لري.